السلام علیکم خوږو دوستانو نن با چار سدوالي ورجي کوم چې غټي ورجي وای سوکو ته غټي ورجي وای سوکو ته چار سدوالي چوري کوکینګ یوازې د ښځو کار نه تاسو کولای شئ او کو تاسو مورګي کو تاسو خويندي او کومې رومني هغه سره تاسو کو دا کولای شئ مرسته کولای شئ په کچن کې نو راځي چې ګورو چې چار سدوالي غټي ورجي څنګه پخې دوستانو د سپتي شبري مشفق ټماټر دو پیاز نیم کیلو غوښه نیم کیلو غوښه د نیم کیلو چاول لپاره ډېرې 20 منټ وی شوله دمو چاولې سو چاولې او دا اوس خاص به ضرورت کم چې هغه اوبو په دې لږ سیوا چوي تاسو ادم وروا چاولې شپږ چمچي ګرم مصاله خپل کورونه دا غو هم تیزاله بیل کړی دا نیم کیلو دا اوس وړ وړ کو مطلب دا یو کیلو چاول لپاره تاسو کیلو غوښه اچولې شي تاسو راغټ کو کړی باقي تقریبا 50-60 منټې واہ تاسو کتې شه چې څه دوالي چا ولي مزه کوي خپل خرچه باندې.